حمارات د خرانو د خرو حمارات دا ویډیو د سره شیر کې ملګرو دا حماران نه دي دا هیبتی حماران دا هیبتی خنازیر دا هیبتی زناوران دا هیبتی جاسوسان دا هیبتی نوکران دا هیبتی وطن فروشان دا هیبتی جاسوسان دا د هیرا منډی نسل دا د هیرا منډی حرامیان دا د پاکستان د کونی خانو د لیواتت خانو کونیان دا د پاکستان جاسوسان د چا د لاسه چې تلویح کړه زما هیواد تباو برباد ده د چا د لاسه چې په زرګونو په میلیونونو زما بچی یتیمان او خوار او غریب او مسکین او فقیر ده د چا د لاسه چې زموږ بچی هلته وروره سپندو دی د خلکو بوټان پالشوي دا د هیرا منډۍ حرامیان دا د پاکستان د لیواتت خانو کونیان دا ټول درته نن منشن کوي دا ټول درته نن راولئ توف لعنت مو په دې جهاد شه چې تاسو زما په مقدس افغانستان کې کړی ده ستاسو په تربیت لعنت شي ستاسو په استاذ د لعنت شي ستاسو په پیټ لعنت شي ستاسو په دې ستاسو په دې تربیه او په دې تعلیم او ستاسو په دې قاموس ستاسو په دې فهرست لعنت شي چې تاسو خنزیران ماته داسې احکام راباسي وګوري تاسو د پاره مزید چرچی کوئ زما کونډې خور ته وروره اوړه نشته ده ډوډۍ نشته ده تاسو دا وګورئ نن به ماته څوک نصیحت نه کوي ماته دې څوک نصیحت نه کوي نصیحت والا د وروره ووځي زه به نن د هیبتي خنازیرو سره زه به هیبتي خنزیران ورته وایم هیبتي زناوران ورته وایم د آی اس آی د مدرسو د لیواتت خانو کونیانو مفعولین ورته وایمه زه به دوی ته نور د شیطان د ابلیس د ازازیل نسل او بچی ورته وایم که تی طرفدارې ته هم د دو په خطیم ته د ازازیل بچی که تی طرفدارې توف لعنت دی په دې جهاد څه چې څلوېښت کړه زما هیواد تباو برباد کړه زما درې سوه کلنې میلیون اردو دې واخیستله ټوټې ټوټې کړله زما وروره دبدبه او وقار او عزت او خلکو ویښ شئ د خدای او د قرآن روی ته وګورئ تاسو خو دې تصویر ته وګورئ چې ما نن په فیسبوک باندې شیر کړی ده دبدبه مو درلوده وقار مو درلوده عزت مو درلوده په دې هیواد کې موږ ټانګونه درلوده په دې هیواد کې موږ تیاری درلودلې ته دې تیارو ته وګوره ته دې کباب ته وګوره ته دې کباب ته وګوره ته دې کباب ته وګوره ستا هر هغه تیاره چې په لسهو میلیونه ډالر یې تقه درلوده ستا هغه تیاره چې په لسهو میلیونه قیمت درلوده په پاکستان په کباړ باندې خصو تا جهاد کړی غول دې خوړلی بدپادر دې نالا څه په دې جهاد چې تا کړی ده توف لعنت دې په تا بېننګ او بېغیرت شي ستا په تربیه دې لعنت شي په کومې غېږه کې چې رالوی شوی په هغه غېږه دې لعنت شي چې تا غوندې خبیث انسان دې رالوی کړی په ملا هیبت خان دې لعنت شي په ملا منصور دې لعنت شي هغه بل خنزیر چې مردار شوی سونو میږي په دا ټولو دې لعنت شي ستاسو په هغې لیواتت خانې کونی خانې مدرسې دې لعنت شي چې تاسو پکې درس و سبق ویلی ده زما افغان ورور به وژنې تاسې لاړ شئ بې ننګ و بې غیرتو چې ماته نصیحت کوئ چې قاري سه لږ د نرمښت ده کار واخله تاسې لاړ شئ د چک ولسوالۍ جهنم جوړه کړې ده تاسې لاړ شئ د چک بازار د خاورو سره خاورې کړې ده تاسې لاړ شئ د اندړو بازار ته د اندړو خلکو ته اوړه نه رسېږي د اندړو خلکو ته سبزي نه رسېږي د اندړو خلکو ته په لاره خلک نشي وتلی ته جهاد کوي امریکایانو سره په فایو سټار هوټل کې د څوارلس میاشتې چرګان وخوړل د پسونو غوښه دې ورسره وخوړل نرۍ غوښه او غټه غوښه او مزې او چټې دې ورسره وکړلې هلته دې وروره په روسیه کې وروره د هورو د غلبانو سره وګرځېدلې ته اوس راځې زما په مقدس او پاکې خاورې باندې هغه کې بد پادر دې په دې جهاد لاړ زه توف لعنت دې په دې جهاد توف لعنت دې په تاسو باندې شي توف لعنت دې ستاسو په مدرسو شي توف لعنت دې ستاسو په دې لیواتت خانو لیواتت خانې دې ټولو پکې کونې ورکړي ستاسو ورور هلته ویډیوګانې پرتې دي.